په نشه یي موادو دارو د صفت الله نومیږي. صفت الله د تیر جمهوریت په وړاندې 2 کاله د طالبانو په ډله کې جنګېدلی دی، خو اوس د طالبانو له حکومت تمه لري چې په جوړېدو کې ورسره مرسته وکړي. امارات نه دا غواړم چې لږ توجه را باندې وکړي، چې دونه وخت کې ما جهاد وکړو، دونه وخت کې مې دغه کړي، د ټول اسنادونه لرم، کارتونه داسې رسمي کارتونه اوس کور کې لرم، داسې رسمي کارتونه لرم چې همدغه اوس همدغه ګرځېدی شم، په ټول کابل کې سلا انفورار شي ګرځولی شم، خو چې زه دغه عمل یې شویم زه نه غواړم، چې زه غواړم چې ژوند مې صحیح شي، زه غواړم یو کورنۍ صحیح جوړ کړم ځان نه. په نشه داروغ دی اوس په کابل کې د معتادینو په یوه روغتون کې تر درملنې لاندې دی. دلته چا راوستې؟ څنګه راوستې؟ کوم ځای کې ګیر کړې؟ د نه کارتې نه کې کور نه، چې دغسې تپې نه چې کته کېدم، همدغسې سرک عمومي سرک ته چې ورسېدم، دغه یو سپین رنجر ولاړو، سپین رنجر موټر دغسې موټر کې واچولو، تورې دلته راوستم. دلته اوس دغه دی پروت، نه دوی را کړي نه بل را کړي، دلته باید موږ سره دغه وشي، پوښتنه هم دلته وشي. دی په ایران کې په نشه یي توکو روږدی شوی، هغه مهال چې غیر قانوني مهاجرت یې کاوه. خپله وایي د غیر قانوني مهاجرت نه وړاندې د موبایلو پلورنځی درلود او سرمایه هم درلوده. دا روغ دی ملګري هم د ده د نشو په نه پرېښودو ګرموي. دی باندې ډېره پښیمانه، تاسو کوشش وکړئ چې دې نه پس دا عمل، حتی سګرټ نه ده، سګرټ دغه شی ته رسوي، تر دغه ننه پورې پوډر ته رسولی یم، شیشه پرېږده، پوډر تابلیت هر څه شي نه، دغه سګرټ نه راځي سړی. خپل ځان چې کنټرول نه کې پردی دی نه کنټرول لري. انډیوال انډیوالي هیڅوک هیڅ شیم نه دی پاتې د دنیا کې، مطلب ده ټول په مطلب رو رو چلیږي. زما ژوند تر ننه پورې خراب ده، نه انډیوال رانه پوښتنه وکړه، نه بل رانه پوښتنه وکړه، دغسې پروت یم. بلستان کپن شمال ته خوف کله راځینه. د معتادینو د درملنې په مرکزونو کې اکثره داسې معتادین شته چې یو وخت د جګړو په لیکو کې جنګېدل. دوی ټول اوس عادي ژوند ته د ستنېدو په تکل کې دي، خو نشه یي توکو سره مبارزه یې اوږده ده. محمد ابراهیم مومند، امریکا غږ، کابل.